هر سوال دی وکي دغه دیک بو فریک دی ما دی فریک مړه خانه لا یارا هاي یار ولی یار ته له ما تم ګورا فریک دا بچې سوز نه گیر کړي دی کلاس کړي ما نه ته پوسو کا تو دا دا چې ټول ځان دي چوکې غانو کې اوس دې صحیح خبر خون بار مونځو کم مونځبکه خازا چې لګي او اوس کم یار استاد مونږ نه راغلم صحیح در سره لاس کی ما پیوه ما تا وګوره قربانه دا چپړ یار لګي وا چو ما تقریر خانه لاس پرېږه هاي قربان ما تا وګوره زه چې زورا ځه راځه چې زو ولې بدمعش کې پلار سره مور سره صبر دې سره لګي دوه خبرې کو تا سره پلار ما بدمعشي کله کړي خو جان اوسېږي زغپل ما شخص مزدوری کوم دغه ماشین للا زم پدی ماشین باندې کمین زستان لایت کم دا به خیر کی خا دعا به مونږ دغه مد سنټر ته به دعا کې دغه شوی د زبوسم خا بچي الله دې تاسو سره ډیر خو کې الله دې نور برې در کی او الله مو سر بلند لرا په دنیا په آخرت بچی به گزار مزار کولو گزار نه چې د زوار څنګه کمرې ته چې پکېشته لوخي مات لرګي مات بس دغه یو ما چې وینې په کور کې دغه یو ځای یو لا به خیر کی اره ولا ما درا ولا ما خیر گپل راځه صبر یو څه سره به گپ لګي سما جوړا وا چې مستا جوړا سره بروري گپ بچا سره لګي غصه م کوا لا سر دا وخت می واړو هر سوال دی وګي دغه دیک بو فریګ دی ما دې فریګ ما خانه لا یارا هاي یار ول یار ته لا پریرا ما وختاړو ما دې خراځه خراځه خوش شیلې سګار ور کړی دی دا زندگی نه دا ډیره خوګه ده سیدا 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 دا مور چې بیا خفه نشي سیدا سیدا دا پلار چې بیا خفه نشي سیدا سیدا دا برا سر واده کې چې علاج دو شو ټیک ټاک شي مور لاو په حیا په عزت راځي لشل روپیه به ولا پیدا کې ښا دې کم کمر کتو نه کوي بس صرف دا نشه کوي او ځان دا کوي په کوم ځای کم کمر کتو نه کوي بس نشه کوي او بس منزل منزل کوي سلام کوم اره یو نشه کوم چې په دې روټ کم یو نشه خلک کوي کنه کلینډران بس زه ور سري ناشم تعالی دا نشه در کوي څوک کارخانو کې ملاويږي دا باړه کې ملاويږي چې منګه تی منی کېږي نو بیا بچی ولی خرسی هغه ولی خرسی دا خود دل سوال پیدا کیږي تی ولی سکدار ا دوایا زیاسس کم صد سو جدا س خبره دا س خو بهی کنه س ټینشن دی یا س خبره دا د سد وجیس کی س پریشانی دا س خبره دا س پریشانی دا بچی نه مکر دا س خبرې مکوا
هغه خبرې کوه چې کوم ځای نیسي دا ستا عمر د دې شي والله کې دی تا ته چې ګورم په خپل خپل بچي مونږ ته را یادېږي شل ځل مې ته ویلي دا شیزونه تا سره والله کې خوند کوي اورې که نه دا ستا مخ د دا سبق ویلو دی دا دې نه دی دا د ناستې د دې نه دی دې مې پل مور او پلار ته لږ ګوره په کوم حل خیر غواړي په کوم مشکل کې دي کور دی بس ته دا شیزونه بیخي مه کوه هغه کار کوه چې کوم کې خیر راځي بېخیره کار مه کوه دې خپل ځوانۍ ته وګوره چاچا درته وي خپل ځوانۍ ته وګوره په ځان باندې رحم وکړه صحیح ده نن سبا دا چا څوک نشته هغه یو مور او پلار دي چې هغه ستا لپاره خیر غواړي جاوید بھائی دا ډېر پریشانه کړي ټول مور او پلار ده ها ټول مور او پلار دې پریشانه کړي اور رحیم الله صاحب دې خدای وبخښي ګرمه ورپسې هغه والله چې راوستې پښتې نشې نه کار زندگی سر پیار دا زندگی ډېره خوږه ده ښه دته دلته څوک سپورټ کوي هسې دی داسې نه کوي دته ټیک څوک سپورټ کوي دلته څوک شته دلته ورکوي دی زه وینم بار بار دې ما څو ځل را پره کړی دی چاله کې دلته مکه داسې سیټي خانه ده خو مطلب دا دی چې دې کې ماحول داسې دی کنه چې دا خلک ورکوي دا ماشومان دا ټول یوازې دا نه دلته د دې علاقه کې سمره لکانې واړه ماشومان دي دا میفلې ګرم کړی دی د دې لپاره حکومت لاسنیوی په کار کې لا تاونو کې پښتخره تانی والا له پکار د غرپې والا له پکار پولیس ټول راوت دي د دې خلاف کاروي چالو کړی دا په دره ټول خیمه دا څنګه کاروي شروع کړی دا خو په خوده یې کینو کې چار سړی پیسې ورکړي د پیسو کار کوي زه ته شین زما په مخامخي په موټرسایکل کې نور دي 2000 ته اغستې پریخي دي دا بچې سوز زل گیر کړي دی خلاص کړي ما نه ته پوسو کا ټول دا ټول با ځان دي چوکې غانو کې اوس ته ښه هغه نه وي تمره خراب ده کنه چې د مسلمانانو حد کینه ده بس مرګت کیږي دا سر دغه نشه کې دار اتا وایا ته نه بس ظاهر ده دا ظاهر ده ظاهر ده دا بالکل ظاهر ده دا سي حرکت کیږي دا کوم خبرو کې دا حقیقت دي سشي دا چې کوم خبرې دي چاچا او کې تاو کې دا حقیقت دي کنه والله کې دا په خبره زه پوښوم ګور چې چار سم سکم آیس به مسکل افتو شو چې آیس به پریخو دا ویګا مې سر کې راته والله خراب خبرو کا با جیب کې میچاکو درا زغه مې پیدا سیوالو لاس کې واته تان کې رالی با زه ترالم بیا ستناستم با ځخیل خوړ کې ګلاخونو سره نشې نه کار ها زدی بوسما جوان بده خشی جوان بده پهایاشی جوان بده پیزشی خو نشه نه کار او زندگی سره پیار سیدا دا زندگی ډیره خوګه ده مانه نشه مور واغسته مانه نشه پلار واغستو دسته د وجه دسته د وجه د دې نشه د وجه سپینګری دې پلار ګوره خاص سخت دی ری د پلار مشکل وا حالات ډیره مشکل ورو رزق نشي پیدا کولی دمر ته او مهرباني دې ته پدری کم خلک ورکې دې ته پتر چ کوم خلک در لدر کوي خبر پختونخوا پولیس کې تکړه خلک شي هغه د واسه حق کینوا پرېلا استاد کینوا کینا کینوا ګرانو ګدون کو کاش ولی مقصد دا یار چې کور په کور ماندو ګرځم او دغه نشای بچی روشت کم د خپل بچو وې کدون کو اوس بده ګز د خلک هم یاد کم چې دا هم خلک خرصول ولادي هغه یار لک سوچو کې چې زما د کور کې هم داسې بچی شته زما د کور کې هم داس کشر شته که سبا ستا بچی را وړي یا ستا کشر په دغه نشه مطلع شو نو ته بس وای یاره د چاچا هم ډیر سپینې خبرې وکړي د پلار غریب د پلار څنګه چاچا خیر غواړي خیر غواړي مجبوری ده سبا کوي واړه واړه بال بچتي پیمان چې پی پړدی کیږي پی په کریم سیږي داس خپل عام داس خپل پروګرام چې آیسو پودر نو دا غریبانان دار داس علت مشرقه نه دا داخله کې ولا ورکم داخله کې ورکی ولا سپورټ کولو علي دي شول دا رحمو کې تکړه ورده والا هم شته خیبر پختونخوا پولیس ته سب پیغام ورکه بس هغه له دا پیغام ورکو په کار دي چې رورا په دې بچو باندې رحم وکي دا زموږ د امت دي دا د نبی له سلام امت دي په دې باندې رحم وکي مهرباني وکي تاسو دې سره تاونه کوي دی له خزه دغه ورکی ولا یو جهان مننه چاچا ڈی سی کمشنر خیبر پختونخوا ریاض مسعود صاحب هم ډیر ښه کار راغست دی الحمدلله ډیر ښه کارکردگی روانه کړې ده خیبر پختونخوا کې ډیر نشه بچی چې هغه په روډ ژوند تیرول هغه هم اوچت کو خو زمونږ مشهد نه بدس سنټر مشن دا دی چې موږ کورونو په کورونو ګرځو او دې بچو د خپل بچو وایو ګرانو ګتون کو السلام علیکم السلام علیکم زه اول خو تاسو ډیر شکر گزار یم چې تاسو دا دومره لوی قدم اوچت کړی دی ماشاء الله الله تاسو له جزای خیر درکی خو زه دا به مکنه لکه افسوس دا داسې دی کنه چې دا یوازې د یو کس کار نه دی دا به معاشره کې ټول دی سره یو عہد کو چې به دا شیز ختمول دی خو دې کې مین کردار د پولیس دی ګوري جی یو کرونا ولګي یو پولیس والا را شټول مسجد بندول شټول دکانونه بندول شم دا پولیس والا
چې غواړي او ټول متفق شي نو ټول اړې ختم ای جی صاحب دا ایس ایس پی صاحب دا سب پیغام ورکړم دا وې ما چې یار زما مهرباني دی وکړلې شي چې تاسو الحمدلله دومره طاقت دومره فوز شته چې کوم ځګی دا خرسيګي دانیولو دا سکلو والا خډیر ورکوټی دی دا خو به یو کس کس نسی کوم ځینه چې دارو چتیګي هغه شه دی بلاک کړی شي هغه شه دی بند کړلې شي او ان شاء الله چې پولیس سره هم عوام ون بور کو تاون بور سره برپور کو چې زما نسل تبا کیږي زما پاکستان په خرابيږي زما د پاکستان پولیس سره تاسو تاونو کې پولیس پتا ان شاء الله یو جهان من نگانو کو تنگو ان شاء الله دی بوزو سنټر دا د تب علاج کیږي دی په حیا دی په عزت دی په سکون نیکسٹ ټایم چې ان شاء الله زتا شتا دی خیمه نو دی با مونږ ته هم دعا کوي دغه مور خپل به هم عزت کوي مال اور زما خو غرو رسم جان اجازه تر کې چر چر خپل دعاګانو کې یاد ساته الله تعالی خوشاله کامیاب ساته الله حافظ